دا نوجوانان ملګری اکثر ناستی مونږ او تاسو ټول دا غټ موبایل استعمالو کله چې ته په دې موبایل کې بے حیاي ویډیوګانې ګورې کله چې ته په دې کې پردو جینکو تصویران ګورې په دې کې ته گانې ګورې په دې کې چې کم د ته قسمه قسم ډانسونه ګورې نو یاد وساته ستا په زړه کې د بدکارۍ خیالات پیدا کیږي که نه پیدا کیږي تا بے بدکارۍ ته زړه کیږي که نه کیږي ته بیا وایي چې ماتم چې ته داسې موقع میلاو شي چې هلته کې زه خپل خواهشات پوره کړم ولې الله وایي دې بے حیایۍ ته مه نږدې کیږه دې بے حیایۍ ته چې ته نږدې نه شوې نو ته بچ کیږي او چې کله ته دې بے حیایۍ ته ور نږدې شوې ته پکې دا سیزونه ګورې لازمن به ته په ګناه کې مبتلا کیږي